د علماو د شورا محترم مشران زموږ د ولسی جرګې محترم وکیلان د افغانستان د اسلامي ګوند د شوراګانو محترم مشران علماي کرام خويندو او ورونو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته تر ټولو د مخه اجازه راکړئ چې د لوی خدای شکرګزاري وکم چې نن د افغانستان د دولت د مذاکرې هیئت د صلح د عالی شورا د مذاکرې هیئت او د افغانستان د اسلامي ګوند د مذاکرې هیئت خدای په دې قادر کړل چې مذاکره پای ته ورسوي او د صلح د موافقتنامې دپاره پر یو متن موافقه وکړي او نن یې امضا کړي. دا متن به ډېر ژر د دواړو خواوو مشرانو ته د امضا دپاره سپارل کېږي چې تر څو د خیره سره مریول اجرا سي. موږ امید کوو چې دغه امضا ژر تر ژره ترسره سي. د افغانستان خلکو و دې بهیر ته خورا زیات امیدونه درلودل. نن افغانستان و خلکو ته په افتخار سره اطمینان ورکوم چې اوله مرحله د دې موافقتنامې بشپړه سوه. دویمه مرحله که د خدای رضا وه ډېر ژر به تر امضا پورې بشپړه سي. زما ملګرو مخکې وفرمایله مخصوصا فضیلت ماب جناب پیر صاحب چې دا بهیر یو سخت بهیر وي. په هر ملک کې صلح کول آسان کار نه دی. زموږ ملک هم یو استثنا نه ده. اما په دې سخت بهیر کې موږ په خدای توکل وکړئ د ملت ګټې مو اول کښېښودلې او په دې لاره کې مو متین ګامونه واخیستل. خدای په دې لاره کې کامیابی را په نصیب کړه. اما په دې لاره کې زموږ ډېرو مشرانو او عزیزانو ډېر مهم قدمونه پورته کړل تر څو خدای موږ و دې کامیابی ته ورسوي. تر ټولو د مخه اجازه راکړئ چې اول د جلال اتماب جمهور رئیس او د هغه د محترم و معاونینو سم د جناب رئیس اجرایه او د هغه د محترم و معاونینو سم د زړه د کومې مننه وکم. هر ځلې چې د هرې ستونزې سره مخامخ کېدلو دوی په مهربانۍ سره او په ډېر قوي تعهد سره خپل تعهد و صلح ته ښکاره کوي او د ستونزو په حل کې مرسته کول. اجازه راکړئ چې دا افتخار ولرم د جلال اتماب پیر صاحب سه او د ده د خیراتمندانه او مشفقانه رهبري سه د زړه د کومې مننه وکړم. زما په یادیږي چې کله به سخته راله جناب پیر صاحب ته به مراجعه وکړله. یو خیرتمند او مشفق مشر همیشه د خپل ملت استازیه صحیح او د صلح لارې ته رهنمایی کړل. اجازه راکړئ چې دا افتخار ولرم چې په نمایندګي د افغانستان د دولت جناب پیر صاحب ستاسو سه ستاسو د محترم و معاونینو سه او د محترم شورا سه د زړه د کومې مننه وکړم. صلح قربانی غواړي او از خودگذاری غواړي. په یقین سره چې جناب عالی قدر حکمتیار صاحب د افغانستان د اسلامي ګوند امیر په دې بهیر کې دا قربانی ته ځان او خپل د ګوند په استازیتوب یې
د خپل ټول غړو آمادگی وشودل مهمه خبرې وی چې پرغه باید سازش سوی وای او دوی ودریدل د افغانستان د خلکو د خیر او صلاح لپاره و دې سازش ته اصولي سازش ته موافقه وکړه زه غواړم د دوی څخه د زړه کومې مننه وکړم یقین لرم چې د دې حیات د صلح حیات په سر کې د جناب انجینر امین کریم څخه د زړه کومې غواړم مننه وکړم که په افغانستان کې وي او که په خارج کې که ستونزه وه او که د حل لاره وه دی یو صادقه ملګری وي په دې بهیر کې د دسه او د محترم حیات سه او مخصوصا د جناب ډاکټر صاحب بهیر سه انجینر صاحب صافی سه د زړه د کومې مننه کوم په دې بهیر کې موږ یوازې نه وو د افغانستان د اسلامي ګوند شوراګانو مشران هم راسره وو پر دوی باندې مو هم شپه او ورځ ږغ وی پر خپلو محترمو وکیلانو مو هم شپه او ورځ ږغ وی د جناب وقات صاحب سه سباون صاحب سه حاجي صاحب الماس سه همدرد صاحب بارکزای صاحب او جناب ډاکټر صاحب فاروق وردک سه او نور ټول عزیزانو سه چې دوی د صلح ملا وتړله د مذاکرې حمایت یې وکړئ د زړه د کومې مننه کوم اجازه راکړئ چې دا مذاکره یو بل بود یې هم درلودی او کامیابی ته نه رسېدله که چیرې زموږ بین المللي همکارانو مرسته نه وای کړې زموږ د بین المللي همکارانو څه مو غوښتنه دا وه چې دا بین الافغاني مذاکره ده په دې کې ستاسو دخل نه غواړو اما ستاسو دا غواړو چې و موږ ته و صلحې ته مساعد شرایط برابر کړئ چې وکولی سو په دې شرایطو کې صلحه وکړو زموږ جنګ هیڅکله داخلي نه دی او نه وی پر موږ دا جنګ تحمیل سوی دی او موږ غواړو چې دنیا هغه شرایط برابر کړي چې افغانان وکولی سي د بین الافغاني لارې سه خپلو منځو کې صلحه وکړي زه د دوی څه مننه کوم مخصوصا د ملل متحد د امنیت د شورا د 15 دایمي غړو سه ایالات متحده امریکا چین روسیه بریتانیا او فرانسې دوی ودرېدل په اصولي ډول د بین الافغاني پروسې سه خپل حمایت څرګند کړ او موږ ته یې وعده راکړه که چیرې تاسې موافقې ته ورسېږئ موږ به ټول هغه تعذیرات او تحریمات چې غواړئ چې لرې یې کړئ هغه به درسره همکاري وکړو چې لرې سي په دې کې زموږ سره ملل متحد سازمان او د اروپا ټولنه هم ډېره کلکه ودرېدله زه غواړم د دوی ټولو څه مننه وکړم او دا غوښتنه نن د دوی څه وکړم چې بلې موږ دا موافقه امضا کړله اوس وخت دې رسېدلی دی چې تاسې ټول هغه منطقوي او بین المللي شرایط چې د دې موافقتنامې د کامیابۍ دپاره ضروري دي د هغوی دپاره هغه مرسته راسره وکړئ چې تاسو وعده کړې وو زه یقین لرم چې دوی به هم په دې بهیر کې د افغانستان د خلکو د څنګه سره ودرېږي هموطنان و همکاران عزیز بدون شک در طول 2 سال گذشته که این روند برگزار شده در ذهن مردم ما سوالات مهم خطور کرده در مورد شرایط صلح که در این موافقت نامت از جیل میافه و در مورد این که صلح به چه قیمت به افغانستان میآید امروز اجازه بفرمایین به نمایندگی از دولت جمهوری اسلامی افغانستان چند نکته را در این مورد
به عنوان اطمینان به ملت بزرگ افغان ارائه بکنم. سوالات شما بجا بود. بعد از تقریبا 4 دهه جنگ، خونریزی و قیمت عظیمی را که شما پرداختین، بر حق است که این سوالا را بپرسید. و ما با افتخار میتونیم به این سوالات شما جواب بدیم. ما تمام خواسته ها و اصول را که شما رویش تاکید داشتین در این موافقت نامه درج کردیم. و با کمال اطمینان تعهد خود هر دو طرف به او اظهار کردن. بیاد داشته باشین که از دوری جلال آتماب حامد کرزی رئیس اسبق جمهور کشور و در دوری لوی جرگه صلح تصامیم شورای ملی ما و بالاخره تصامیم رهبری دولت جمهوری اسلامی افغانستان و حکومت وحدت ملی یک رشته اصول بر صلح گذاشتن. این اصول همش بنیاد و تهداب این موافقتنامه را تشکیل میده. این اصول کدام است؟ اصل اول که این موافقتنامه بر اساس احکام و اعتقادات دین مبین اسلام باید بنا بیافت. چنین شده دو ماده ای موافقتنامه در آغاز این مسئله را تصریح میکنم. دوم، مردم ما میخواستن که هر دو طرف به قانون اساسی کشور پابند بانند. در این موافقتنامه هر دو طرف در تمام ابعاد صلح خود مکلف به رعایت قانون اساسی کشور میدان. سوم، هر دو طرف باید متحد باشند که به حقوق و آزادی های مردم ما هم از زن و مرد و هم از تمام اقوام کشور ما با صداقت پابند باشند. هر دو طرف در این موافقتنامه امضا کردند و پابند خواهد بودند. هر دو طرف خود به این مکلف ساختند که دستاوردهای مردم افغانستان در عرصه استقلال، حاکمیت ملی، تمامیت ارضی، عدالت، حکومتداری خوب و مسئولانه در هر حالت در نظر داشته و از او حمایت کنند. ما هر دو طرف به این تعهد کردیم و حمایت میکنیم. طبعا دولت افغانستان مسئولیتهایی را در قبال این موافقتنامه با عهده گرفتن. این مسئولیت ها و مکلفیت های ما از چی قرار است؟ اول، با مجرد که این موافقتنامه امضا میشه، مریول اجرا میشه، ما در برداشتن تمام تحریمات و تعزیرات اقدام میکنیم. ما زمینی برگشت با عزت و مسئول رهبری و اعضای حزب محترم اسلامی را فراهم می‌سازیم. ما تمام شرایط قانونی، امنیتی و سیاسی را که این برگشت پایدار باشه و صلح و منتج به صلح با عزت، عادلانه و پایدار شوه، این را فراهم می‌سازیم. ما زمینه مشارکت ای حزب محترم در نظام سیاسی کشور خود تامین میکنیم. تمام این موارد در مطابقت با قانون میکنیم. هیچ چیزی برخلاف قانون و در مغایرت با قانون نخواهد بود. ولی در عین زمان از عزیزای حزب اسلامی خود هم تهدیدات را گرفتیم که در این موافقتنامه صریحا بیان شده. حزب محترم اسلامی خودم متحد ساخته که با امضای موافقتنامه به خاطر مصالح اولیای کشور، به خاطر قطع دائمی جنگ، آتش بس فوری را اعلام و رعایت بکنه. قانون اساسی کشور را به تمام معنا رعایت و در
و از تمام تحرکات نظامی خود جلوگیری و مطابق یک پلان موافقه شده تشکیلات نظامی خود منحل بکنه. ایشان وعده سپردن، تعهد کردن که با تمام گروه های مسلح مخالف دولت جمهوری اسلامی افغانستان اگر رابطه وجود داشته باشه او را قطع و به هیچ وجه سازمان ها و گروه هایی که دولت جمهوری اسلامی افغانستان اونا را تروریست می شماره از اونا حمایت نکنه. این تعهدات عظیم است هموطنان محترم. اگر این موافقتنامه افتخار امضای رهبرای محترم پیدا بکنه و با خلوص نیت عملی شود، آنچه واقع میشه ایست که ما از میدان جنگ در جایی که اختلاف قرار است با اسلحه و زور حل و فصل بکنن، در جایی که مصیبت عظیم بر مردم ما از بابت خونریزی و قیمتهای هنگفت دیگه به بار میاره، از اونجا بحث خود گرفته و به جایی میاریم که در اونجا بر اساس احکام دین مبین اسلام، قانون اساسی افغانستان، ما نظریات سیاسی، اهداف و آرزومندی های سیاسی خود در چوکات قانون سلامیز تعقیب خواد کردیم. چنین یک تغییر بنیادی در محیط سیاسی که دولت جمهوری اسلامی افغانستان و حزب اسلامی افغانستان با هم در مقابله بودند، یک تغییر عظیم است و از پروردگار عالم استدعا می کنم که هر دوی ما را در رسیدن به این هدف کمک بکنم. با استفاده از این فرصت می خواهم امروز چند پیام را از نام جمهوری اسلامی افغانستان و طالبان و گروه هایی که هنوز هم در برابر ما می جنگند ارائه بکنم. و تاسو تا خارجیان و ویل چه در افغانستان دولت او مشرانی پس صلحی که صادق ندی، تاسو تا ویل چه دوی یوازی خبری که دوی صداقت نلری، دوی به نه پر خارجیان در سر خبری وکی، نه به پر صلحی در سر خبری وکی، نه به پر بندیان در سر خبری وکی، او نه به هم پر تحریمات در سر خبری وکی. نن ده خدای په فضل د دوی دا اعدام غلط ثابت کړ. دوی تاسو ته درواغ وایي، موږ و دې شي ته متحد یو. نن مو په دې امضا سره څرګنده کړله چې دا کار کوو. موږ د لوی خدای سره تعهد کړی دی، ژمنه مو کړې ده. دغه هغه ژمنه وه چې جلال اتماب جمهور رئیس په خپل انتخاباتي پړاو کې د افغانستان و خلکو ته اظهار کړله چې که زه انتخابات د افغانستان د خلکو په رایه باندې وګټم زه به صلحې ته ودرېږم. نن همدغه صلحې ته موږ ودرېدلو. حزب اسلامی څرګنده کړله چې دوی هم صلحې ته تعهد درلود. نن زه په تاسو باندې طالبان غږ کوم که په تاسو کې رښتینولي یي، حقیقت یي، موږ خپله حصه ثابته کړله، را مخته سئ د صلحې دپاره او څو کاره وکړئ. اول، موږ جلال اتماب پیر صاحب سه هیله وکړله چې د دې صلحې د پروسې مشري په غاړه واخلي. راسئ ورته مراجعه وکړئ، د جنګ او ورور وژنې څخه لاس واخلي، د پاکستانیانو او خارجیانو د منګلو څخه او د تروریستانو د منګلو څخه ځان خلاص کړي، د افغانستان اساسي قانون رعایت کړي، هغه شیانو ته چې مو د حزب اسلامي سره ژمنه وکړله چې پر ولاړ یو، ستاسو سره هم حاضر یو چې پر ودرېږو. اما که تاسې خپل واک نه لرئ او تصمیمو بل څوک درته نیسي، مسؤلیت ستاسو په غاړه دی، د افغانستان د خلکو په غاړه نه دی.
زغوارم نن د خپل مصاله او قواو پر ټول غړو باندې ژغ وک هغه دفاع چې تاسو د افغانستان سره وکه هغه صادقانه دفاع او نن مو د صلح لپاره زمینه برابر کړی تاسو دفاع د افغانستان سره یوازې امنیتی برخه نه لري بلکې دفاع د افغانستان سره همچنان د صلح لپاره زمینه برابروي چې موږ وکولای شو په یو سیاسي مسؤولانه فضا کې یو بل سره خبرې وکړو د مخه زما دوست او عزیز جناب انجینر امین کریم صاحب وفرمایل چې د خارجیانو د وتلو دپاره به تر اخره کوشش کوي زموږ قانون دا جواز تاسو درکړی تاسو به خپل نظر ولرئ تاسو کولی شئ دا مسله تعقیب کړئ اما د صلح ییزې لارې سه د قانون په چوکاټ کې او د سیاسي لارې سه او زه افتخار لرم چې دوی دا خبره منلې او په موافقتنامې کې امضا پر کړې ده زه یو وار بیا د دوی څخه غواړم د زړه د کومې مننه وکم محترمو عزیزانو زه پوهیږم وخت مې ډیر زیات ونیوی اما مخکې د دې چې خپلې خبرې دلته خلاصې کړم ځینې عزیزان او دوستان چې په دې پروسه کې خورا زیات مرسته وک او متاسفانه زما د حافظې قصور دی چې اوس به ورور نه رسېږم د جناب ارغندیوال صاحب څخه د زړه د کومې مننه کوم او د ده د ټولو ملګرو څخه او زموږ د ټولو خویندو څخه خواران محترم از شما خاصتا سپاسګزاري میکنم من میفهمم که نگرانی های شما نگرانی های کاملا بر حق است که باید به او پاسخ داده شود و میخواهیم اطمینان برتان بتم که برادرانتان به خاطر نگرانی هایتان چی در این موافقتنامه و چی در موافقتنامه دیگه در پهلویتان با تعهد اسلامی و افغانی استاده خواهد شدن تشکر و من علی توفیق